26/6/2021 باندې امان کوټ کې د وقوع شو چې یاره یو زنانه نو د ملایکه نومې دی دې رپورټ وکړو چې زما خاوند چې کوم دی مراد علي هغه خودکشي کړې ده. په هغه سلسله کې د هغې په رپورټ باندې 174 انکوایري ورته موږ وایو هغه شروع شوه. په هغې باندې زمونږ ډی پی او صاحب دلاور خان بنګش صاحب سخت نوټس واغست او د ایس پی لوور سوات په نگرانۍ کې یو ټیم جوړ کړو چې د هغې هیډنګ ډی ایس پی سی ټی پیر سید خان کوله. په هغې کې موږ کار شروع کړو. هغه زنانه چې کوم ده هغه موږ را طلب کړه هغې د مرګ نه وروسته کړی وړ وتر کې سکونت یې کړی و خو موږ راوسته د پېښور نه د هغې هغه زوی هم راوستو. هغه چې کله موږ انټروګیټ کړو هغو خپل جرم تسلیم کړو چې دا خودکشي نه وه. دا زما د خاوند چې دی زما په ایما زما په سازش باندې زما د زوی ویشتی دی. دا زوی د دې خاوند زوی نه و. دې زنانه د دې الک بل ورور چې د هغه سره واده کړی و 15-16 کاله مخکې. خو 6 کاله مخکې دې زنانه په دې موجوده خاوند باندې هغه خپل بل خاوند هم ویشتی و خو هغه وقوع بیخي پټه کړې وه. هیڅ قسم رپورټ یې نه و کړی. موجوده چې کوم دی په دې کې موږ کار وکړو. په دې کې موږ حقیقت معلوم کړو چې دا وقوع دا خودکشي نه ده دا قتل دی او هغه قتل وقوع چې دا نه دی زوی او دې زنانه باقاعده موږ ته تسلیم کړې ده. موږ له بیانونه هم را کړي دي. موږ ایف آی آر 302 کې درج کړی دی دوی خلافو. اوس په عدالت ته پیش کوو. موږ کوشش کوو چې دا خپل کیس مزید هم کامیاب کړو.